د نړۍ لومړی نمبر بالر په آی پی ایل کې هیڅ وانه خیست. د کرکټ نړیوال شورا په تازه درجه بندۍ کې د انګلستان عادل رشید لومړی، راشد خان دویم او د هندوستان روی بشنوی بیرته دریم مقام ته ولوید. په تازه درجه بندۍ کې د انګلستان مسلمان بالر عادل رشید لومړی مقام خپل کړی، خو نوموړی د تیرې سېشنبې په ورځ د آی پی ایل لوبو لپاره هیڅ لوبډلې وانه خیست. نږدې یوه اونۍ وړاندې د کرکټ نړیوالې شورا د هندوستان روی بشنوی د شلو ورځو لوبو لومړی بالر اعلان کړ، خو د ګوتو په شمار ورځو تیرېدو سره بیرته راشد خان د جدول لومړی مقام خپل کړ او بشنوی دویم شو. خو اوس بیا یادې شورا درجه بندي خپره کړې چې په شلو ورځو لوبو کې عادل رشید د 215 نمرو په لرلو سره لومړی ځای خپل کړی، راشد خان د 692 نمرو په لرلو سره دویم دی، او روی بشنوی بیا د 615 نمرو په اخیستلو سره دریم ځای کې دی. فضل حق فاروقي 655 نمرې لري او اووم مقام کې دی، او مجیب الرحمن 655 نمرو په ترلاسه کولو سره اتم ځای کې قرار لري.